بسم الله الرحمن الرحیم. السلام علیکم. پروګرام اسلام آباد اور سره زیم علانور وزیر کتونکو ز پارلیمنت هاوس کې موجود یم. نن بعد پارلماني ممبرانو سره چې کوم د ملکی مسایل د حل لپاره د سیاسي قوتونو ترمنځ د مفاهمت په حواله سره خبرې کوو چې آیا د ملکی مسایل د حل لپاره د سیاسي قوتونو ترمنځ د مفاهمت لاره اختیار کړی شي او دین علاوه چې کوم ملکی مسایل د حل لپاره د سیاسي قوتونو ترمنځ د مفاهمت نه علاوه د مفاهمت نه بغیر د دې حل ممکن دی او د سره د سیاسي قوتونو ته د دوی چې کوم مطلب مفاهمت په حواله سره پیغام سلاري په دې مختلفو سیزونو به د پارلماني ممبرانو سره خبرې کوو. راځي د موږ سره اوسئ. کی مسایل د حل لپاره د سیاسي قوتونو ترمنځ د مفاهمت چې کومه لار د هغه خپلول پکار ده. مفاهمت به تاسو غونډګانو سره څنګه کوي بدمعشانو سره؟ یو ته وي ته وجنو، بل ته FIA نوټس لیږي چې ته به خبرې نه کوې، بل ته وي ته کور کې کښېنه، بل دوه پرونې ماشومان شانګلې والا مونږ پریس کانفرنس وکړو، ماشومان یې رالمړه کړل. دا به چېرته ودرېږي به؟ دی خو تش پیسې نه غواړي، دی خو پیسو سره ستاسو ژوند هم غواړي، نو دا به خبره چېرته ځي؟ د سیاسي قوتونو ترمنځ د مفاهمت نه بغیر چې کوم مسایل دي د هغې حل مطلب ممکن دی. حل ډېر اسان دی چې څومره سیټونه اغلا کړې ده د هغې کې اسمبلی کې او هغې کې پروونشل اسمبلیز کې عادي سیټونه واپس راکړي. مفاهمت دی، هغې نه مخکې خو نشي کېدی. د ملک لپاره سوچ هم پکار دی، د ترقۍ لپاره د خلکو د مسایل لپاره د هغې حل هم ضروري دی. ابسولوټلی. ګورې مونږ ټول خو الله پوره کړي او شکر دی. دا خو د عوام ووټ اغلا کړی. ما خو ووټ اچولی نو هغه زما ته تھریټ زه خو تللی هم نه یم هغې پولینګ سټیشن ته. دا خو عوام دپاره مونږ ولاړ یو. نه مونږ ته څه سخته دوبۍ کې به نوکرۍ کوو، امریکې کې به نوکرۍ کوو. د مفاهمت په حواله سره سیاسي قوتونو ته پیغام څه لرئ؟ ګوره خان صاحب دوه میسیجز جیل کلیئرلی راغلل. نمبر 1 مجھے میرا مینډیټ واپس چاہیے چې څومره غلا شوی دا به واپس راکوئ. نمبر 2 چې کوم زموږ بې ګناه قیدیان تاسو ګیر کړي دي هغوی ډیو پروسس اف لا کیسونه خو پې وکړې که نه FIR خو پې وکړې، هسې هم جیلونو کې اچولي دي. او نمبر 3 چې یو ځل دا وشي بیا به ټروث اینډ ریکنسیلیشن کېږي. خان خو دې پورې تللی دی چې زه فتح مکه ماډل به استعمالوم او چې کوم خلکو ما باندې فزیکلی اټاک کړی دی زه به معافي ورکوم. درشد شریف معافي به ورکړي، ورنه کړي ګرانه دال چې هغه پردی کیس دی، خو خپل زه معافي هم ورکوم. هغه غیرتي مسلمان دی، غیرتي پاکستانی دی، هغه ملک دپاره به هر څوک یې، خو داسې نشو کولی چې امریکې ته دا ملک خرڅ کړو. تاسو پر امید دي چې تاسو ته به خپل حق ملاویږي چې کوم د ستاسو مطلب وایي چې موږ سیټین اغلا شوي دي نو دا به ملاویږي یوه ورځ؟ ګوره بچو چې الله شته نو امید شته، او چې الله نشته امید هم نشته. کیا ملک کی مسائل کے حل کے لیے سیاسی قوتوں کو مفاہمت کا راستہ اختیار کرنا چاہیے؟ جی سیاسی قوتوں کو، جو سیاسی قوت ہیں، جو عوامی لوگ ہیں، ان کو بیٹھ کے عمل لانا چاہیے. جو چور ہیں، جو میرے ملک کو کھانے والے، لوٹنے والے، ان کے ساتھ تو کوئی بات چیت نہیں ہو سکتی نا. اور آپ کے سامنے ہے کہ کھلا ڈاکہ ڈالا ہے ہمارے مینڈیٹ پہ. آج بھی آصف زرداری کو جو صدر بنانے کی پلاننگ ہو چکی ہے تو یہ کلیئر ہے کہ 2 نمبر طریقے سے جب اتنے بڑوں عہدوں پہ فراڈی بیٹھیں گے، وزیر اعظم فراڈی بیٹھا ہوگا، چور بیٹھا ہوگا، صدر فراڈی چور بیٹھا ہوگا، کیا بہتری آ سکتی ہے؟ تو ہم ان کے ساتھ، سب کے ساتھ چلنے کو تیار ہیں. عمران خان صاحب نے محمود اچک صاحب کا فیصلہ کیا، وہ جمہوری آدمی ہے اور رسول پرست ہے، وہ پارلیمنٹ کی عزت چاہتا ہے، قوم کی عزت چاہتا ہے. تمام اختلافات بھول کے ہم اس کے ساتھ کھڑے ہیں. جو جمہوری پارٹی ہیں، جو ملک کے لیے مفاد میں ہیں، ان کے ساتھ ہیں. جو اسٹیبلشمنٹ کے دلال ہیں، ٹاؤٹ ہیں، ان کے بوٹ پالشی ہیں، ہم ان کے ساتھ نہیں بیٹھ سکیں. کیا ملکی مسائل کے حل کے لیے جو سیاسی قوت ہیں مفاہمت کے بغیر مسائل کا حل ناممکن ہے؟ دیکھو میں نے آپ کو کہہ دیا نا کہ دیکھو سیاستدان کو مینڈیٹ کیا ملتا ہے؟ اس لیے ملتا ہے کہ ہم نے عوام کا سوچنا ہے، بہتری لانی ہے، ملک میں امن قائم کرنا ہے، ملک میں غریب بے روزگاری ہے، لا قانونیت ہے، نا انصافی ہے. تو قوم نے یہ ہمیں مینڈیٹ دیا. قوم نے ہمیں تو نہیں کہا ملک کو لوٹو بھاگ جاؤ. تو جو ذمہ داری دی ہم وہ نبھانے کو تیار ہیں. کس کے ساتھ؟ جو حقیقی لوگ ہیں، جو مخلص ہیں، جو عوام کی طاقت سے آئے ہیں، ان کے ساتھ ہم چلنے کو بھی تیار ہیں، بیٹھنے کو بھی تیار ہیں، ہم بہتری لانے کو بھی تیار ہیں. سیاسی قوتوں کے مشرانوں کے لیے آپ کا پیغام کیا ہے جو سربراہ ہے مطلب مفاہمت کے حوالے سے کیا پیغام دینا چاہیں گے؟ میں تو یہ کہتا ہوں کہ جی MQM اور پیپلز پارٹی، نون لیگ سے ہٹ کے باقی جتنی سیاسی پارٹیاں متحد ہوں، بیٹھیں اور ہم مل بل کے اس پاکستان کو اس گمبھیر حالات سے نکال سکتے ہیں. کی مسائل د حل لپاره چې کوم سیاسي قوتونو ترمنځ د مفاهمت چې کومه لار د اتفاق چې کوم دی هغه خپلول پکار دي؟ ګوره دا خو لازم ده، ابویسلي موږ د خپل ملک لپاره خو به کوششونه کوو او دا پکار ده چې موږ مخ په وړاندې لاړ شو. خو که مخ په وړاندې ځو نو موږ له پکار ده چې د خپلو حقوقونو د یو بل د احترام وکړو چې د چا حق دی هغه ته میلاو شي، تر څو چې موږ کوشش کوو چې مخ په وړاندې لاړ شي. دی د هغې برعکس زموږ نه زموږ حقونه علي، زموږ ریزرو سیټونه یې واخیسته، زموږ په سیټونو باندې ناست دي. ایټلیسټ د دې سره که میجارټي وي نو میجارټي که تا راځي نه چې د عوام په ووټ
سپورټ او په سپورټ راشي نه چې په غلا راشي. یا دی چې مونږ وایو تاسو جمهوری اقدار اپناو کوئ، تاسو قانوني او آئیني لاره اختیار کړئ، تاسو یو داسې کس په ایوان ته راولی او داسې کس ایوان کې کینوئ چې د هغه سره عوامي منډیټ نه، نو دا عوامي نماینده نشي کېدی. بیا کم کس چې تاسو صدر جوړوئ د هغه ایون صحت هم د دې اجازت نه ورکوي چې په دومره غټه کرسۍ دا ذمهواري نباو کړی شي. دا خو آئیني عهدې دي، دا آئیني طریقه کار اپناول غواړي دپاره، او دا داسې نه دی چې تاسو خپلو کې تقسیم وکړئ چې دوه عهدې یو خاندان واغستې او یو عهده بل خاندان له ورکړه او هغه په دې به راجمان شو. دا د قوم بندربانډ روان دی، دا بندربانډ نه دی، نه دا نامناسب ده. د 25 کروڑو ملک دی، دا د هغې جمهور دی، دا د هغې په طرز عمل پکار دی چې وچلېږي. ستاسو په خیال باندې چې کوم ملکی مسایل دي د سیاسي قوتونو ترمنځ د مفاهمت نه بغیر دا حل کېدی شي، ممکن ده چې دا مسایل حل شي؟ نه چې دا نشي حل کېدی، د دې دغه یو حل دی. مفاهمت هم پکار دی، خو دا مفاهمت څه نمونه پکاري. مفاهمت کې داسې پکار دي چې زما دا خیال دی چې کم خلکو غلاګانې کړي، دا مطلب نه دی چې مفاهمت کې تاسو د قوم هغه غلاګر هم پکې معاف شي. کم خلک چې د هغې نظریاتي د یو بل سره اختلاف دی، که هغه هر نمونه پولیټیکل قوتونه دي چې هغه یو بل سره ټول کینی، ملک مخ په وړاندې بوځي شي. سیاسي قوتونو ته د مفاهمت په حواله سره پیغام څه لرئ؟ زه دا وایم چې ټول پکار دي چې خپل منځ کې کینی او هغه څه لاره دی راوباسي چې ملک مخ په وړاندې لاړ شي. خو له دې دپاره لازم ده، د ټولو نه مخکې لازم ده چې کم کسان به په دې په وړاندې کینی. نیت صاف منزل آسان، مطلب نیت صفا. بالکل دا ده چې د دې ذاتي مفادات نه او د جمهور سره د هغې په ښه نیت کار کوي. یس دے کین پروسیډ انشاءالله. ملکی مسایل د حل دپاره د سیاسي قوتونو ترمنځ د مفاهمت لاره خپلول پکار ده. پکار خودی خو مفاهمت به اولی په څه باندې کیږي؟ اولی خبره خدا دی کنه چې 8 فروری ته چې کوم الیکشن شوی دی اخو عمران خان ګټلی دی، خلکو ووټ خو عمران خان ته ورکړی دی، او یہی چې په عمران خان نه غټ لیډر نشته دی. امت مسلمه خو د پاکستان خو چې کومه 8 فروری بده لګیا دو په ملک شخنه پوری لګیا دو، غونه دوکا لګیا دو، غونه چلاکی لګیا دو چې سپر دی د مشق پل سټی نه واپس نه ور کړی فارم 45 مطابق او د 8 فروری مطابق. او بل دا چې سپر عمران خان واپس جیل نه بار نه ور غلای ځکه چې غونډه مقدمه په غلطی دي. بشرا بیبي سره د غاز اجاز چودھری سره، ډاکټر یاسمین راشد سره، عمر چیمه سره، شاه محمود قریشی، میش چغاو سویتویایی، سنم جاوید دو یا طیبه راجا دو، دا ټول خلک چې د کی مسیران دي ورکر سره چې کیم تکلیف ازمایش دای اچ سپر مسلې نوی حل شوی هغه بغیر مفهومات سکړل شي. او مفهومات خو هغه حکومت کی چې چانه ووټ تکات وی دینه ووټ تکات شته، دینه خو ووټ تکات نشته. دا خو غوړې فارم 47 پیداوار دي چې اولی کله دا مسلې حل شي چې کله کوم منډیټ واپس روشي هغه بعد بیا د مخته کی سکړل شي. ملکی مسایل دي نو د سیاسي قوتونو ترمنځ د مفاهمت نه بغیر د دې حل مطلب ممکن دی؟ لا یو ور چک شي کنه ایو پارټي په بارک شي یا دیو لیډر په بارک شي چې کله دا غا کی چې دا غدار دی یا دا ملک مفادار نه دی چې بکیمه دا ټایپ ته کیسې شروع شي کنه او دا یود لره چې دا وخت چې دا سرکل دی دا بیا په واپس په انسان باندې رسي. مش چې کله حکومت و 38 مہینے حکومت ورشای کہ مش 50 بندے سیاسی مقدمہ کڑیے یا میر چار در و چار دیواری پامال کڑی ہوئی یا چا شزے پسڑکی نہ بند کر شاولیے وی چا کیما بے قدری کیما بےزتی او کیم ظلم جبر اے ورکر سرا خواتین سرا پدی ملک شه د شہباز شریف دے نواز شریف په مالا گیا دا بیا خداس نه دی شویے. پکار نه ده د ملک د ترقی د پر ټولو ته مطلب سوچ پکار دی، مطلب کردار ادا کول پکار دی. بالکل پکار دی. خو په غونډه اولی کنا چې سګ دی پارلیمان ترسیمش پارلیمان بار ویلوړي پارلیمان ته تو د ووټ پتا کا تر چې چانه ووټ تا کاته اغي سره غاده کنوکشن دی اغي سره پوینټ دی مسله خدا دو چاچا ته زبردستی حکومت ورکه اغي سره خو ووټ تا کات نشته دی خپل حق نه دی ملاو شوی. نو سیاسي قوتونو ته د مفاهمت په حواله سره پیغام سره لري تاسو؟ اولی د مش سیټی نر واپس کړي، اولی د عوام منډیټر واپس کړي او په غونډه ناوالی سیاسي غا چې کیم قائدی دي سپیشلی عمران خان اج کله واپس روشي هغه بعد هغه او ملک لیډ کوي او پارٹی پی ٹی آئی لیډ کوي قوم لیډ کوي او دغه الیکشن په تکات باندې دا عوام لیډ کوي اج به کیما فیصله کی هغه فیصله مش پسمانی په عمران خان پسې پټو چې کوم مطلب مشران دي نو چې کوم تاسو کوم سیاسي مطلب مفاهمت غواړئ د ملک ته ترقی د پر کردار ادا کول غواړئ هغه کو دا سیس ته تیار نه دي چې کوم د تاسو مطلب پوینټ اف ویو دي یا کوم چې تاسو بیانیه اولی خو ډیبیټ خدا د کوېسچن خدا د چې ادي مشران سوکتي کیم مشر وای چې نواز شریف ته اسف علي زرداری دی بلاول دی یا مطلب نور جو کوم سیاسي جماعتونو مشران دي
دیکھو زه خو بیا هغه کیسه که مشر خو آوي چې د عوام په تکات رغلی وي دی د عوام په تکات نه دی رغلی دغه زه دا زه مشر نه مانه مشر خو سره خو وي د خلک سپورټ خلک ووټ او د خلک سپورټ د عوام ووټ سپورټ د عمران خان سره دی مشر دغه رزه عمران خان دی مشر دغه رزه پاکستان عمران خان دی ایم سوري ټو سي دا مشر نه دی چې کوم پی ډی ایم دی دا یوه کرپټ ټوله دو ورته پاکستان ته شیخ خپل مفاد دی پوره چې کله لیټ ماروه کې هغه بعد بیا لوسینا ټول کې دې ځکه نه غاشي منډه شي ملک پرېږدي به چې کله بیا څه ډیل وکړي چې بیا کرسي ته واپس رسي به بیا واپس رشي دغه رزه دی مشر نه دی مشر عمران خان دی کیا ملک کی مسائل کے حل کے لیے سیاسی قوتوں کو مفاہمت کا راستہ اختیار کرنا چاہیے؟ جی بسم اللہ الرحمن الرحیم بالکل ملکی مفاد کے لیے مفاہمت کا راستہ جو ہے وہ اختیار کرنا چاہیے اور یہی موقع ہے اس وقت جو ہے وہ تمام پولیٹیکل پاورز کو جو ہے ایک جگہ پہ کسی منیمم کامن ایجنڈا کے تحت اکٹھا ہونا چاہیے اور ملک کو آگے لے کے جانا چاہیے. کیا ملک کی مسائل سیاسی قوتوں کے درمیان مفاہمت کے بغیر مسائل کا حل ناممکن ہے؟ دیکھیں مفاہمت کے بغیر کیسے جو ہے وہ معاملات حل ہوں گے؟ اگر ایک دوسرے سے بات نہیں کریں گے ایک دوسرے کی جو ہے وہ جو ووٹ ان کو پڑا ہے اس کو رسپیکٹ نہیں کریں گے ایک دوسرے کی جگہ نہیں بنائیں گے تو ظاہر ہے پھر اس کا امپلیکیشن تو ہے یہ کہ پھر جو ہے پولرائزیشن ہوگی. بالکل ملکی مسائل کے حل کے لیے سمجھوتہ ضروری ہے مفاہمت ضروری ہے مطلب کرنا چاہیے. بالکل کرنا چاہیے اور ہم تو کب سے کہہ رہے ہیں کہ چارٹر آف ڈیموکریسی جو ہے وہ چارٹر آف اکانومی اس کے اوپر تمام پولیٹیکل پاورز کو مل بیٹھنا چاہیے اور ایک ایجنڈا بنا لیں جس کے تحت تمام لوگوں کو جو ہے وہ جو ایجنڈا جو ہے وہ فالو کریں ایون چاہے ڈفرینٹ پولیٹیکل پارٹیز آئیں اور جائیں. بالکل 77 سال گزر گئے ہیں ہم کہاں پہ کھڑے ہیں تو آخر مطلب کرنا چاہیے مفاہمت قوم کے لیے ملک کے لیے سوچنا چاہیے. تو مفاہمت کے حوالے سے سیاسی قوتوں کے لیے آپ کا پیغام کیا ہے؟ دیکھیں میرا یہی پیغام ہے کہ اس چیز سے باہر نکلیں کہ ہمیں یہ کنڈیشن پوری ہوگی یوں ہوگا تو یہ کریں گے یوں ہوگا تو یہ کریں گے جو ایک آگے کا لائے عمل ہے اس کو طے کیا جائے اور ابھی موقع ہے آئین میں جو ترمیم کرنی چاہتے ہیں وہ کر لیں اور جو بھی الیکشن ایکٹ کو تبدیل کرنا ہے وہ کر لیں تاکہ آئندہ جو ہے وہ الیکشن جو اس کے اوپر اتنی زیادہ انگلیاں نہ اٹھیں. آیا د ملکی مسائل د حل لپاره سیاسي قوتونو ترمنځ مفاهمت چې کومه لاره ده یا اتفاق چې کوم دی مطلب پکار دی؟ بالکل پکار دی خو هغه جنون قوتونو سره چې کم د عوام هغوی ته سپورټ دی کم چې د هغوی سره منډیټ دی د دې سیاسي قوتونو چې دي نو دا ټولو ته پته ده چې دا څنګه راغلي دي او چې څنګه چا راویستې شوي دي نو د دې سره اختیار هم نشته چې د چا سره اختیار نه نو د هغوی سره به څه خبرې وکړي. اختیار د بل چا سره دی د هغه خلکو سره دی څوک چې دوی ته نومونه ورکوي چې دا به چیف منسټر بلوچستان شي دا به چې دی نو انټیریر منسټر شي نو چې چا راویستي اختیارات د هغوی سره دي دا جزانان چې دی نو صرف راغلي چې خپل غلاګانې کې اضافه وکړي او خپل کیسونه ختم کړي او دغه پروټوکول ولې د دې نه زیات د دې سره اختیار نشته نو چې کله جنون قیادت راشي جنون مشران راشي نو بالکل د قوم د وسیع تر مفادو سره پکار ده چې یاره پولیټیکل پارټۍ یو ځای شي کینی او هغه فیصلې وکړي چې کوم د دې ملک دپاره د دې عوامو دپاره چې دی نو هغه فایده مني. جنون قیادت سره به د ملک یا چې کوم د ولس تقدیر دی هغه به هم بدل شي. بالکل جی بالکل داسې کېږي چې د فیصلو اختیار چې دی پارلیمنٹ سره راشي پولیټیکل قوتونو سره راشي نو انشاءالله تعالی د دې ملک چې دی نو حالات به الله تعالی په موږ رحم وکړي. بدقسمتي دا ده چې کله نه دا ملک جوړ شوی دی او زه دا نوی مشر زموږ په حکومت کې بالکل زموږ په حکومت کې هم اختیارمند دي ول اوس هم د دې دي او په کار دا ده چې یاره د هغه خلکو ته د اختیار د دې ملک میلاو شي چا چې شاته عوامي او چې چا شاته عوامي نو د هغوی فیصلې به د عوام په مفادو سره وي. خو بدقسمتي زمونږ دا ده چې دلته کې کم ممبر منتخب کیږي نو هغه د عوامو د سپورټ نه زیات د نورو خلکو په سپورټ نه کیږي نو د هغوی سره زیات چې دی هغوی کوشش دی چې هغه قوتونه خوشحاله وساتي چا چې هغوی پارلیمنټ ته رارسي چا چې اقتدار ته راولي بنا چې د هغه عوامو یا د خپل ووټر د مفادو خیال وساتي. آیا چې کوم ملکی مسایل دي د سیاسي قوتونو ترمنځ د اتفاق نه بغیر نه ممکن دي چې مطلب دغه مسایل به حل شي؟ بالکل جی دا خو ممکن نه ده ممکن نه ده په کار دا چې دا مسلې زمونږ دومره دي چې دا مونږ ټول راغونډ شوي نه یو په شریکه په هغې کې ټول سټیک هولډر دي یوازې پولیټیکل پارټۍ نه د ادارو چې کم مشران دي په کار ده چې هغوی ته هم دا احساس وشي چې یاره دا ملک مونږ کم طرف ته روان کړی دی او دا کم فیصلې چې کیږي لکه هغه په کار ده چې د ملک په مفادو کې وشي د عوامو په مفادو کې وشي او هغه به
ال کیږي چې دلته کې پارلیمنت ته جنون قیادت راشي او ادارې په خپل چې هغوی ته آئین کم هغوی له اختیار ورکړی دی د کم حدود یې هغوی متعین کړي دي پکار ده چې په هغه حدودو کې دننه وساتي. مفاهمت په حواله سره سیاسي قوتونو ته پیغام څه لرئ تاسو؟ سیاسي مفاهمت خو زه بیا دغه خبره کوم چې یاره سیاسي قوتونو سره په دې ملک کې اختیار نشته، اختیار د بل چا سره دی. په کار دا چې پولیټیکل پارټي په دې یو پوینټ ایجنډا باندې دغه شي چې یاره دا اختیار د دې ملک د فیصلو اختیار د یو ادارې ته یا یو انډیویجول ته نه دی، دا د دې ملک هغه خلکو ته اختیار دی چې چا د ووټ په ذریعه منتخب شوي دي. کار ده چې سیاسي قوتونه سره یو شي سره کینی او په دې مطلب خبره باندې مطلب اتفاق وکړي، ضروري خو داسې ده؟ بالکل داسې ده، خو بدقسمتي زمونږ دا ده چې دلته پولیټیکل پارټۍ چې دی نو هغه هم په ادارې جوړی او هغه ډسکریډټ کوي ادارې جوړی، هغوی چې دی نو په عوام کې د هغوی امیج ښه کوي او د امیج کوي. جنون قیادت د دې ملک چې دی نو یو په 70 کې چې دیر شوي وو او هغه 70 چې کوم د عوامو فیصله وه هغه چې دی د هغه وخت طاقتور قوتونه چې دي هغه نه منله او د هغې د وجې نه ملک ټول مات شو. خو موږ د هغې نه زده کړه ونه کړه، نن هم هغه حالات دي چې کوم جنون قیادت دی د بلوچستان هغه اجزانان یا په ملک بدر دي یا په زموږ په KP کې وګورئ. په اوس اول ځل خو دا وشول چې په پنجاب کې مو هغه څیزونه چې کوم مونږ د 3 صوبو لیدلي ول خو پنجاب نه ولیدلې. نو نن هغه فیصله کون هغه قوتونه چې دي که نه هغوی زده کړه ونه کړه، خو هغه اوله صرف بلوچستان سند او دغه پورې محدوده ول، هغه پنجاب ته هم ایکسټینډ فل. نو چې ته کمې پورې اداره په خپل مینډیټ کې نه اوسېدلي، خپل حدودو کې نه اوسېدلي، تاسې یقین وکړئ د عمل مخکې نه ځي. د ملکی مسایل د حل دپاره سیاسي قوتونو ته د مفاهمت یا د اتفاق چې کومه لار ده پکار ده؟ مفاهمت بالکل پکار ده، خو موجوده حالاتو کې پارلیمنت سره هیڅ قسم اختیار نشته او کم ځای نه چې فیصلې مسلطې کېږي هغه تاسو ټول پوهېږي په دې باندې. هغوی چې څو پورې ملک حالاتو ټیکول نه یې غوښتي، په دې حالاتو کې دا پارلیمنت هسې بې بس ده او دې نه هیڅ قسم توقعات هسې برای نام دی؟ جی د ربړ سټیمپ ته موږ خو د ازادۍ دپاره جدوجهد کوو. کوشش هم دا دی چې پارلیمنت با اختیاره شي. کار ده چې په دې حواله سره سیاسي قوتونه سره یو شي چې کوم مطلب پارلیمنت با اختیاره کړي او دې دپاره دوی کردار ادا کړي. بالکل دا پکار ده، خو کم افسوس سره چې کم حکومتي بینچونو باندې کسان ناست دي هغه خو د بل چا په اوږه ناست دي. هغه نه غواړي او جی بالکل جی د دې نه به ملک ته زیات نقصان نه رسي؟ ملک مونږ اوس کمپیریزن وکړو، زمونږ د ملک کیدای شي تاسو هم دا خبرې په نشر نه کوي کټ شي. نن د سوشل میډیا دور دی، هغه خبرې ختم شوې چې میډیا به سینسر وه. اوس پاکستان قوم دا ګوري چې انډیا کوم ځای ته ورسېده، د دنیا 5م طاقت جوړ شو او زمونږ پاکستان کم لیول ته روان دی، لاندې را روان دی. نو اوس په کار ده چې مونږ هغوی سره څه مقابله وکړو، خپل ځانونه موازنه وکړو او دا وجوهاتو باندې لږ سوچ وکړو. نو په دې حالاتو کې څو پورې چې مونږ اوس هم حقیقت پسند نه کړو ځانونه، پاکستان طبعی طرف ته روان دی او تقریبا دیوالیا دی، خو صرف اناؤنسمنٹ یې پاتې دی. یو قوالی مطلب یو قوال ضرورت دی چې ټول سره یو شو او چې کوم ملکی مسایل حل دی هغې سیاسي قوتونو ترمنځ چې کوم اتفاق دی یا مفاهمت دی د هغې مطلب تاسو ته ښکاري چې دا به مطلب د دې سره به دا ممکن شي، دا مسایل به حل شي؟ مسایل بنیادی ما تاسو ته وویل که نه، مسایل حل کول څه دومره ګرانه خبره نه ده. مسایل حل کول پاسته کېږي چې تا سره څه اختیارات وي. اوس ته لاړ شه، که زه ته وایم ته تللی شې هلته د ایران بارډر باندې تللی شئ کوم چې هلته نه تیل سمګل کېږي، ته افغانستان بارډر طرف ته تللی شئ هلته کوم سمګلینګ چې هلته نه شروع دی، د چا په سرپرستۍ کې کېږي. څو پورې چې مونږ دا نه یې کړي، ته ګوره یار نن په دې تهذیب یافته دور کې ستا په خیبر کې په باړې کې د منشیاتو د چرسو او د آیسو اډې قانوني اډې نه دي کولاول ته چلیږي نه. نو دې باندې ولې مونږ سترګې پټوو؟ میډیا چېرته دا ویلی شي چې هلته ته لاړ شې هلته ریپورټینګ وکړې چې دا اډې دلته ولې چلیږي، قانوني مارکیټونه ولې چلیږي دلته. نو څو پورې چې مونږ دا خبرې نه یې کړي، مشاورات مفاهمت وغیره خبرې ټولې عباس دي. د ملک ترقي او ناممکن ده، مسایل حل هم ناممکن دي. دې حالاتو کې بالکل ناممکن ده. د پاکستان قوم یو واحد امید عمران خان دی او څو پورې چې هغه نه یې راخلاص شوی، بل موجوده حالاتو کې مشکله ده. قوتونو ته د مفاهمت په حواله سره پیغام څه لرئ؟ مفاهمت زه دا ورته یم چې راشئ تاسو پارلیمنت کې کښېنئ، یو ځای آف د ریکارډ میټینګ به وکړو او بیا به په هغې کې ډسکس کړو
چې یعنی کم هغه قوتونه چې مونږ یې نوم نشو اخیستی هغه که وغواړي نو هر MNA ته پته ده چې کم کس دی پریشرایز کړی دی کم چې حکومتي بینچونو باندې ناست دي هغه هم ضمیر یو څه ویایي خو په خولې بل څه ویایي کم چې ظلمونه چې د PTI ممبرانو سره شوي دي هغه د خپل واتساپ ډیټا راخلاصه کړي چې هغوی ته کمې کمې دمکیانې میلاو شوي دي هغه نمبر دي هغه کسان د کنټیکټ کې پرسنل ټوله پیژني هغه نومونه به لیست یو جوړ کړو هغه به راوغواړو دلته پارلیمنټ ته هغوی نه به لږه هغه وکړو دلته به انټرویو وکړو چې تاسو ولې موږ سره دا کول نو نظام ټول ټیک ټاک دی خو دغه څوک کوای نشي کیا ملک کے مسائل کے حل کے لیے سیاسی قوتوں کو مفاہمت کا راستہ اختیار کرنا چاہیے؟ ہاں بالکل، اب سب لوگوں کو اپنی اپنی ایگو سائڈ پہ رکھنی چاہیے، اپنے اپنے مفاد سائڈ پہ رکھ کے عوام کو سوچنا چاہیے۔ اب دیکھیں جو 2018 میں ہم نے دیکھیں کہ 30,000 35,000 میں جو لوگ کام کر رہے تھے تو وہ لوگ گلے شکوے نہیں کر رہے تھے، لیکن اب 1 لاکھ بھی سیلری لے کے یہی گلے شکوے آ رہے ہیں کہ یار ہم کسی طرح بھی اپنا کچن نہیں چلا پا رہے، اپنے ایکسپینسز جو ہیں ہمارے بہت زیادہ بڑھ چکے ہیں، ہم نہیں اس پہ گزارا کر پا رہے۔ تو یہ سیاستدانوں کو سوچنا چاہیے کہ عوام پہ سارا برڈن ڈال رہے ہیں۔ ان لوگوں کو کیا ہے، یہ لوگ تو جیت کے آئے، اب ان کو گاڑی ملے گی، فیول ملے گا، پیسے ملیں گے، رہائش ملے گی یہاں پر، اور جو عوام ہے اس کو ووٹ اس نے اسی لیے دیا تھا شاید جو ہے اب ہمارے معاملات ٹھیک ہوں۔ تو اب ان لوگ کو اپنے جو ایگو ہے اس کو سائڈ پہ رکھ کے، اپنے مفادات کو سائڈ پہ رکھ کے مخلص ہو کر عوام کا سوچنا ہوگا۔ عوام کے مسائل ویسے حل ہونا مشکل کام ہے، تو کیا آپ کے خیال میں ملک کے مسائل کے حل کے لیے سیاسی قوتوں کو مفاہمت کے بغیر، مطلب مفاہمت اگر وہ نہیں اپناتے تو کیا مسائل کا حل ناممکن ہے؟ نہیں، دیکھیں آپ جب سارے الگ الگ ہوں گے نا تو وہ کھینچا تانی کریں گے، اپنی اپنی وہ لیگ پولنگ کریں گے، ایک دوسرے کو کام نہیں کرنے دیں گے۔ تو جب ایک پیج پہ ہوں گے تو کام تبھی ممکن ہوگا۔ کی بہتری کے لیے، عوام کے لیے اگر مطلب سوچیں تو پھر تو مفاہمت کا راستہ ان کو اختیار بھی کرنا چاہیے۔ بالکل یہی بات میں کر رہی ہوں کہ عوام کا اب سوچنا چاہیے۔ انہوں نے اپنا بہت سوچ لیا ہے، پچھلے 70-75 سالوں سے عوام کا کسی نے نہیں سوچا۔ اگر سوچا ہوتا تو یہ حالات نہ ہوتے۔ اداروں کو، سیاستدانوں کو، سب کو مل بیٹھ کر اب یہ سوچنا ہوگا کہ یار اپنی اپنی جو ہم نے چیزیں کرنی تھی، اپنی مرضیاں کرنی تھی، وہ ہو چکی ہے۔ اب جو ہمارا ایک آئین بنا ہوا ہے اس کے مطابق سسٹم کو چلنے دیں اور مخلص ہو کر کام کیا جائے تو ہوگا، نہ تو کسی کو فیور دیں اور نہ کسی سے فیور لیں۔ فیور کی وجہ سے تو یہ آج ہم اسی جگہ پہ کھڑے ہیں، تو سیاسی قوتوں کو مفاہمت کے حوالے سے آپ پیغام کیا دینا چاہیں گے؟ یہی پیغام ہے کہ اب اپنے اپنے مفاد جو ہے وہ سائڈ پہ رکھیں، عوام کا سوچیں اور کوئی پالیسی بنائیں، ایسی پالیسی ہو جو سسٹینیبل ہو، اور حکومتیں بدلیں یا جو بھی ہو اس کو مت چھیڑیں، عوام کی خاطر اس کو چلنے دیں، کیونکہ ہر حکومت آتی ہے پچھلی حکومت کی پالیسیوں کو تباہ کر دیتی ہے، وہیں پہ چھوڑ دیتی ہے، اور پھر نئی جو حکومت آتی ہے وہ اپنی چیزیں لے آتی ہے۔ پچھلا بجٹ، پیسہ، ٹائم، سارا کچھ وہ برباد ہو جاتا ہے اور نئی ایک اور امپلیمنٹ کر دیتے ہیں، ایکسپیریمنٹ کرتے ہیں اس پہ۔ تو اگر سسٹینیبل چیزیں چلیں گی تو پھر ہی ہم آگے بڑھ سکیں گے۔ کے حل کے لیے سیاسی قوتوں کو مفاہمت کا راستہ اختیار کرنا چاہیے؟ بالکل مفاہمت کا راستہ اختیار کرنا چاہیے، ملک کے مفاد عوام کے مفاد میں، اور اسی لیے سیاسی قوتیں جو ملک کو بہتر راستے پر چلانے کے لیے طریقہ اختیار کر سکتی ہیں۔ یہی طریقہ ہے کہ مفاہمت کا راستہ ہو، ایک دوسرے کو برداشت کرنے کا ہو، اور ظاہر ہے کہ سب کی اجتماعی ذمہ داری بھی بنتی ہے، اور اس میں سیاسی قوتوں کی سب سے بڑی ذمہ داری ہوتی ہے۔ تو اس وقت کی ضرورت بھی ہے، جس طرح کہ آپ دیکھ سکتے ہیں کہ پاکستان اس وقت ایک بحران سے گزر رہا ہے، اور اس میں بہت سارے چیلنجز ہیں۔ ان کا مقابلہ کرنے کے لیے جو سیاسی جتنی بھی قوتیں ہیں، جتنی بھی پارٹیاں جو پارلیمنٹ کے اندر ہیں یا باہر ہیں، ان کو اپنا رول ادا کرنا چاہیے۔ یہ ان کی اخلاقی ذمہ داری بھی ہے، سیاسی ذمہ داری بھی ہے، اور ملکی ذمہ داری بھی ہے۔ کیا ملکی مسائل کا حل سیاسی قوتوں کے درمیان مفاہمت کے علاوہ ناممکن ہے؟ دیکھیں، پہلی چیز تو یہ ہوتی ہے کہ مفاہمت کے بغیر تو بہت مشکل ہوتا ہے۔ جب ہم اپنا گھر ٹھیک نہیں کریں گے تو کس طریقے سے باقی مسئلے حل کر سکیں گے؟ ایک دوسرے کو جب ہم سنیں گے نہیں اور ان کی رائے کا احترام نہیں کریں گے، اس پر سوچ ہماری اکٹھی نہیں ہوگی، تو پھر باقی معاملات کس طرح حل کریں گے؟ پاکستان ہمارا گھر ہے، اور گھر کا مطلب آپ نے مثال دیا،
اور اس کے مطلب مسائل کے حل کے لیے اتفاق کی ضرورت ہے؟ انتہائی ضرورت ہے، اتفاق کی انتہائی ضرورت ہے۔ ایک پروسیس سے ہم گزرے ہیں، جب الیکشن ہوئے ہیں، چلو عوام کو یہ اختیارات دیا تھا کہ وہ اپنا جو ووٹ کس کے حق میں استعمال کرتے ہیں، عوام کا مینڈیٹ لے کر یہ لوگ جتنے بھی آئیں ان کی یہ آئینی اور جمہوری ایک ذمہ داری بنتی ہے، قانونی ذمہ داری بنتی ہے کہ وہ اپنا جو فرض ادا کریں، اور ان کا سب سے بڑا فرض تو ہمارا یہی ہوتا ہے کہ ہم پارلیمنٹ کے اندر رہ کر جو ہماری ذمہ داریاں پوری کریں، باہر عوام کی بھرپور طریقے سے نمائندگی بھی ہو، ترجمانی بھی ہو، اور اس ملک کے نظم و نسق کو، جمہوری سسٹم کو آگے بھی بڑھائیں، جہاں عوام کو بھی فائدہ ہو، جہاں ملک کو بھی فائدہ ہو، اور جہاں مطلب ہمارے دفاع کو بھی مضبوط کیا جا سکے، ہماری معیشت کو بھی بہتر بنایا جا سکے۔ یہ ساری چیزیں اس میں شامل ہیں۔ آئینی تقاضا ہے اور قانونی تقاضا ہے، اس پر کرنا چاہیے ہمیں۔ سیاسی قوتوں کو مفاہمت کے حوالے سے آپ پیغام کیا دینا چاہیں گے؟ میں تو یہی کہوں گا، امید رکھتا ہوں کہ ایک جو بھی اگر مینڈیٹ ملا ہے ان کی ذمہ داری یہ بنتی سب سیاسی قوتوں کی، اور جو باہر ہیں، جو پارلیمنٹ کے اندر ہیں، کہ وہ ایک نظریے، ایک منشور کے تحت حصہ لیتے ہیں الیکشن میں۔ اب وہ پروسیس گزر چکا ہے، اور جو بھی رزلٹ سامنے آئے ہیں اس کے مطابق وہ اپنا جو رول ادا کریں۔ جو اگر حکومت میں ہیں پارٹیاں، ان کی اپنی ذمہ داری ہے، جو اپوزیشن میں ہیں ان کی بھی ذمہ داری بنتی ہے۔ اپوزیشن کا رول بھی ملکی مفاہمت کے لیے ہونا چاہیے، نہ اور ذاتی نہیں ہونا چاہیے، بلکہ اجتماعی مفاد کے لیے وہ تعمیری تنقید ان کا حق بنتا ہے۔ اور جو گورنمنٹ پارٹی ہوتی ہے یا گورنمنٹ جو ہوتے ہیں ان کو اس ملک کی بہتری کے لیے جو اختیارات ملے ہیں وہ استعمال کرنے چاہیے، عوام کو سہولت ملنی چاہیے، ریلیف ملنے چاہیے۔ میں تو یہی کہوں گا اس وقت سب سے بڑا چیلنج جو ہے ملکی سطح پر مہنگائی کا بھی ہے، بے روزگاری کا بھی ہے، اس کو فوکس کرنا چاہیے۔ بے روزگاری کم کرنی چاہیے، لوگوں کو روزگار فراہم ہو، مہنگائی کو کنٹرول کیا جائے تاکہ عام آدمی جو سکھ کا سانس لے سکے، یہ پہلی چیز ہے۔ اور اس کے بعد باقی ڈیولپمنٹ بھی ہے، دفاعی ملک کو دفاع کے لیے جو ضرورت ہے اس پہ بھی ہمارا فرض بنتا ہے کہ ہم اس کے لیے بھی کام کریں، اقدامات کریں، اور داخلی اور خارجہ پالیسی کو بھی بہتر بنایا جا سکے۔ کیا آپ کو لگتا ہے کہ ملکی مسائل کے حل کے لیے سیاسی قوت اکٹھی ہو جائے گی، اتفاق آ جائے گا؟ جی میں تو یہ امید رکھتا ہوں، کیونکہ اس میں ایک کوشش ہوتی ہے، ہر شخص کی اپنی ایک ذمہ داری بھی ہوتی ہے، اور میں تو یہ سمجھتا ہوں کہ اگر نیک نیتی سے کام کیا جائے تو وہ انشاءاللہ کوئی چیز ناممکن نہیں ہے، مشکل ضرور ہو سکتی ہے۔ نیت صاف منزل آسان۔ نیت صاف اور منزل آسان ہو جاتی ہے، بالکل۔ ملکی مسائل کے حل کے لیے سیاسی قوتوں کو مفاہمت کا راستہ اختیار کرنا چاہیے؟ جی بہت بہت شکریہ آپ کا۔ دیکھیں، مفاہمت کا راستہ بالکل اختیار کرنا چاہیے، اس میں دو رائے نہیں ہے۔ یہ ایوان کی جو بالادستی ہے اسی میں آپ کی بقا ہے، لیکن ایشو کیا ہے؟ ایشو ہے کہ آپ کی ٹرانسپیرنسی۔ کیا آپ نے الیکشن ٹرانسپیرنٹ کرائے؟ کیا آپ نے پاکستان تحریک انصاف کو الیکشن لڑنے دیا؟ کیا آپ 47 کے جو چور ہیں ان کو آپ وزیر اعظم بنائیں گے؟ اور جبکہ عدالتیں آپ کو روک رہی ہیں کہ آپ 51(6) کے تحت یہ جو کوٹا ہے خواتین کا اور نان مسلمز کا جو ہے وہ آپ اس طرح تقسیم نہیں کر سکتے۔ اس کی بندر پاٹ جو ہوئی ہے وہ ایک بہت بڑا سوالیہ نشان ہے۔ ہاؤس انکمپلیٹ ہے اور آج آپ صدارتی الیکشن کرانے جا رہے ہیں۔ تو میرا خیال ہے کہ جب تک ٹرانسپیرنسی کو یقین دہانی نہیں کرائی جائے گی، جب تک ٹرانسپیرنسی کنفرم نہیں ہوگی، تب تک میرا خیال ہے کہ ہاؤس ان آرڈر رہنا ممکن نہیں ہے۔ اور جب تک ہاؤس ان آرڈر نہیں ہے تو میرا خیال ہے کہ ملک کی معیشت کے اوپر بہت سارے سوالیہ نشان اٹھیں گے۔ ملکی مسائل کے حل کے لیے سیاسی قوتوں کو مفاہمت کے بغیر مطلب ناممکن حل نہیں ہو سکتے؟ دیکھیں، ہونے کو سب کچھ ہو سکتا ہے، لیکن اگر آج شہباز شریف صاحب قدم اٹھاتے ہیں، وہ آئیں قدم اٹھائیں، وہ کہیں کہ جی میں فارم 47 کا چور ہوں، میں آتا ہوں، میں سب سے پہلے مجھ سے احتساب شروع کریں، تو آجے پیش کریں، اپوزیشن کو حاضر ہے۔ ہم چاہتے ہیں کہ دیکھیں، اگر یہ کوئی سمجھتا ہے کہ پاکستان تحریک انصاف جمہوریت سے دور ہے تو یہ بہت بڑی ان کی غلط فہمی ہے۔ حقیقی معنوں میں پاکستان تحریک انصاف کی جو لڑائی ہے وہ ہے ہی جمہوریت اور ڈیموکریسی کے لیے اور رول آف لاء کے لیے، ٹھیک ہے جی؟ تو ہم سمجھتے ہیں کہ آپ ٹرانسپیرنسی جب تک مکمل نہیں ہوتی تب تک آپ کچھ بھی نہیں کر سکتے، اور یہ بہت بڑا سوالیہ نشان ہے، اور یہی پاکستان کو پیچھے اور آگے لے کے جا سکتا ہے۔ یہی کی لڑائی مضبوط جمہوری حکومت کے لیے؟
जी डेफिनेटली हमने देखे ना यहाँ पर डिप्टी स्पीकर का इलेक्शन हुआ, पाकिस्तान तहरीक इंसाफ ने हिस्सा लिया। स्पीकर का इलेक्शन हुआ, हमने हिस्सा लिया। वज़ीर आज़म का इलेक्शन हुआ, हमने हिस्सा लिया। आज प्रेसिडेंट का इलेक्शन है, जबकि ये गैर आईनी है, हम फिर भी हिस्सा ले रहे हैं ताकि ये हाउस जो है इसकी कंटिन्यूटी रहे, जमहूर की कंटिन्यूटी रहे, कोई ऐसा रुकावट ना है। लेकिन जो सवाल हैं, जो सवालिया निशान हैं इस जमहूरियत को आगे लेकर चलने में, ये दूर करना गवर्नमेंट का काम है और गवर्नमेंट इसमें फेल हो चुकी है। सियासी क़ुव्वतों को मफाहमत के हवाले से आप पैगाम क्या देना चाहेंगे? मैं समझता हूँ कि वो अपना एहसाब खुद से शुरू करें। शहबाज शरीफ साहब को चाहिए कि वो वज़ीर आज़म बने हैं, वो सबसे पहले ख़ुद को पेश करें, 47 को क्लियर करें। अगर वो 47 की पैदावार हैं तो वो जिनका हक मार्क है उनको हक दें, और अगर वो नहीं है तो आए हाउस चलाएं। कि मसाइल के हल के लिए सियासी क़ुव्वतों को मफाहमत का रास्ता इख्तियार करना चाहिए। माजरत के साथ जी, जहाँ सब मुनाफिक हों, उन्होंने कौन सा मुल्क और कौन सा मुल्क का मफाद? यहाँ सिर्फ ज़ाती मफाद, ज़ाती मालो दौलत, ज़ाती अपने ज़ाती काम, किसी का 3 साल का, किसी का 5 साल का। इस मुल्क में ये बंदर बांट है और ये सब लोग माजरत के साथ, मैं भी इन्हीं में हूँ, मैं भी हिसाबदेह हूँ, लेकिन जब तक ये लोगों के दिल नहीं बदलेंगे, और वो दिल बदलाएंगे मैं और आप, जब हम अपना हक मांगेंगे इन सब से। अभी मैं मांग के आई हूँ और अब मांगना भी चाहिए, तो हक मांगे अपना। हक आपको तभी मिलेगा जब आप मांगेंगे। इधर प्यार मोहब्बत से सिर्फ आपको खाएंगे, गिद्धों की तरह, दीमक की तरह खा गए हैं मुल्क को। और एक सिस्टम है जो बनाया गया है जिसमें आपको महकूम दर महकूम रखा जाए, और कोई लोग आपके वो अपनी ही तरफ से आपके हाकिम बनते जाएं और आपको खाते जाएं। तो जब आप रोकेंगे तो रुकेंगे। इस तरह मतलब कब तक इसको इस तरह कहना चाहिए? सोचना भी चाहिए, मुल्क के लिए, आवाम के लिए भी। सोचता कोई नहीं है, गले से उनको गरेबान उनका पकड़ना पड़ेगा। तो क्या आपके ख्याल में जो मुल्क की मसाइल हैं वो मफाहमत के बगैर इसका हल मुमकिन है? मफाहमत जब होगी जब नीयत होगी ना। नीयत तो हो पहले मुल्क का कुछ करने की, नीयत होगी तो मफाहमत का कोई फ़ायदा है। जब नीयत ही ख़राब है, जब नीयत ही काली है, जब सिर्फ अपनी ज़ात नज़र आती है, तो कौन करेगा कुछ? ये हर बारी आपके साथ फ्रॉड करके, आपको धोखा दे के, वही चेहरे बार बार, वही पॉलिशर, वही क्या मैं बोलूँ। तो खुदा की मफाहमत के हवाले से सियासी क़ुव्वतों के लिए आपका पैगाम क्या है? मतलब दुनियावी उम्मीद पे का सबके साथ मफाहमत के लिए तैयार हैं। हमारा मुल्क है, हमारे लोग हैं, सारे अदारे हमारे हैं, लेकिन इनकी नीयतें तो पहले साफ़ हों। जब नीयत ही ख़राब है, जब नीयत ही सही नहीं है, सिराते मुस्तकीम पे चलना ही नहीं चाहते, सिर्फ टकरे मारते हैं। रमज़ान आ गया ना, अब आप देख लीजिएगा ड्रामे पे ड्रामा, लेकिन नीयत ख़राब है। इन्नमल आमाल बिन्नियात, आपके आमाल का दारो मदार आपकी नीयत पे है। प्याज की दड़ी मेरे ख्याल में 1500-1600 तक छोड़ दें उनको क्या फ़िक्र है, और जो लेते हैं वो भी कुछ नहीं बोलते, तो फिर मज़े करें। د ملکی مسایل د حل د لپاره سیاسي قوتونو ته د مفاهمت چې کومه لار د هغه خپلول پکار ده. بالکل جی، دا وخته پاکستان چې د کافی عرصې نه مونږه یو معاشي بحران دی، اقتصادي بحران دی په دې ملک کې. د ترقۍ عمل چې کوم دی هغه بالکل رایسار دی، او تاسو ته پته ده چې مهنګایي ده، بېروزګاري ده. ملک چې کوم دی هغه بے شماره مسایلو سره دوچار دی. په داسې حالاتو کې زما په خیال زمونږ بدقسمتي ده چې مونږ پرایورټي چې کوم ده هغه مونږ ذاتي سیاست له ورکړې ده، لیکن د دې وخت تقاضا دا ده چې مونږ سیاست کې دننه د یو قومي یکجهتۍ په لاره باندې روان شو. ټول سیاسي ګوندونه په یو ځای کښېني او په دې شي باندې فیصله وکړي چې د ملک موجوده حالاتو کې به مونږ د ملک د دې حالاتو نه څنګه راوباسو، او په هغې کې د اپوزیشن د ګورنمنټ خپل کردار چې کوم دی د هغې تعین پکار دی، او بیا د هغې باندې پابندي پکار ده چې ملک یو ځل د ترقۍ په لاره باندې روان شي، نو بیا چې مونږ خپل سیاسي دغه مفادات چې کوم دي یا د سیاسي په عمل کې چې کوم یو سیاسي د پارټو خپل یو ذاتی معاملاتو دپاره دغه کوي، خپل نظریات دي دغه دي ټیک د هغې په مطابق باندې بیا د ملک دی چلی. لیکن دې وخت کې د دې ملک ته ضرورت دی چې تمام سیاسي قوتونه یو ځای شي
بلکې نه صرف سیاسي قوتونه بلکې هغه قوتونه زمونږ اسټابلیشمنټ دی زمونږ جوډیشري ده دا ټول لا یو پیج باندې به راتلل راځي او ټوس فیصلې به کول راځي او هغو نه بعد په هغو باندې عمل درآمد شي. د اتفاق ضرورت اتفاقي ضرورت دی. ملکی مسایل د حل دپاره چې کوم سیاسي قوتونو ترمنځ چې کوم اتفاق دی یا مفاهمت دی د هغې نه بغیر چې کوم مسایل دي د هغې حل ناممکن دی؟ نه که دې کې مفاهمت راشي حل خو ناممکن دی د هر شي حل ممکن دی لیکن که موږ د یو بل خپې راښکو او په مخه باندې تلو ته نه پرېږدو نو بیا خو دا خو د مسایلو حل نه دی دا خو زموږ مسایلو کې به اضافه کېږي کمی به نه راځي. سیاسي قوتونو ته د مفاهمت په حواله سره پیغام څه لرئ؟ نو سیاسي قوتونو ته زما خو دغه دی چې ستاسو د سیاست کې ستاسو د مفادات یقینا د هغې خپل ځای باندې اهم دي لیکن ستاسو ذاتي مفاداتو نه د قوم مفادات چې کوم دي د ملک مفادات هغه ډیر زیات اهم دي پهله دې له پرایورټي ورکړئ هغې نه بعد خپل مفاداتو تحفظ وکړئ. د ملکی مسایل د حل دپاره چې کوم سیاسي جماعتونه دي د هغې ترمنځ د سیاسي مفاهمت چې کومه لار ده هغه خپلول پکار ده؟ زما په خیال باندې ما مخکې تاسو ته دا یو خبره کړې وه چې که چېرې فرض که دا موجوده جماعتونو دا کم اتحاد چې وشو او دې کې د نیک نیتۍ خبره وي نو بیا داسې خبره نه ده چې پاکستان به د مشکلاتو نه وځي خو زما په خیال باندې چې نن د عهدو دپاره کم جنگ روان دی او د عهدو تقسیم کم انداز کې روان دی نو زما په خیال بیا ماته داسې ښکاري چې د ملک د مشکلاتو نه د ویستو زیات سوچ په دې چې ماته ډېرې عهدې میلو شي او زما پیدا وشي او کله چې جماعتونو دا سوچ وکړو نو زما په خیال باندې بیا هغه لرې نه ده چې یاره مشکلاتو نه د پاکستان وباسي. زه به یم چې دې وخت کې میاں شهباز شریف صاحب وزیر اعظم دی او که چېرې پارټۍ محسوسوي چې یاره ذمهداري دې د ده وي او پیدې د مونږ والو بیا هم پاکستان مشکل نه ته نشي ویستی پکار چې ولنټیرلی میاں شهباز شریف سپورټ شي او هغه د دې ملک لپاره خپل کردار ادا کړي. د ملکی چې کوم مسایل دي د هغې د حل دپاره موجوده د هیچ چا سوچ نشته؟ د ظاهري بات دی چې اوس دې وخت کې د مسلم لیگ نون اکثریت هم دی او هغه وزیر اعظم هم دی نو د هغه سوچ هم دی او د هغه ذمهداري هم ده چې هغه پاکستان د مشکلاتو نه وباسي خو چې کومې پارټۍ دې وخت کې نورې داسې پارټۍ شته چې هغوی دا سوچ کوي چې یاره ماته د عهدې میلو شي خو ذمهداري زه نه علم نو دا ذمهداري نه اخیستو لفظ چې کوم دی زما په خیال دا ښه نه دی پکار دی چې موږ ولنټیرلی ذمهداري هم والو عهدې هم والو او د ملک د مشکلاتو د ویستو دپاره خپل پلانینګ او سټډي جوړه کړو چې ملک د مشکلاتو کردار ادا کړو چې کوم سیاسي مطلب جماعتونه دي چې کوم د ملکی مسایل دي نو تاسو ته داسې لګي چې اتفاق نه بغیر د دې حل ناممکن دی؟ اتفاق سره سره ویل پکار دی او دا سوچ پکار دی چې یاره زه د غلطو شیزونو په ده باندې اطلاعاتو نه لګوم او د ښه شیزونو کریډټ والم نو که دا سوچ ختم شو نو زما په خیال باندې د پاکستان د مشکلاتو نه به ډېر ته ښه طریقې سره وتي شي. قوتونو ته د مفاهمت په حواله سره پیغام څه لرئ؟ زما ټول سیاسي جماعتونو سره چونکې اوس دې وخت کې زه د یوې پارټۍ ورکر نه یم بنیادي ممبر نه یم خو زما دا سوچ دی چې یاره ټول سیاسي جماعتونو مشکلات هم برداشت کړل د جمهوریت لپاره ډېرې قربانۍ هم ورکړې د شهادتونه هم ورکړل نو پکار دا ده چې د خپل ذاتي مفاداتو نه بچ کېدو دپاره د ملک سوچ وشي او د ملک لپاره مخې لاړ شي. قوتونو ترمنځ چې کوم مفاهمت لار د هغه خپلول پکار ده؟ سیاسي قوتونه چې کوم دي دا دوی والا هغه بندر تماشه روانه ده ډرامه روانه ده مطلب دا ده چې قوتونه یې په دې باندې اخته کړي دي چې شابه ته ګورنر شه ته صدر شه ته وزیر اعظم شه نو هغو په دماغو کې چېرته کښېني چې ما بیللی ده زه نشم تللی ایوان ته نو د دنیاوي لالچ او حرص او د طاقت او د اقتدار حاصلولو دپاره دا خلک لیوني شوي دي نه په ملک ګوډ دي نه ملک په ښېګړې ګوډ دي نه د وطن د په قانون او د وطن د دستور باندې هغو څه پروا شته. د مفاهمت نه بغیر چې کوم مسایل دي د هغې حل مطلب ممکن دی؟ ملک ډېر سنجیده مسلو شکار ده تاریخ کې پاکستان باندې داسې وخت نه دی راغلی چې نن وخت کې معاشي حالت مو بدتر دی سیاسي طور باندې ډېر پولرایز دی او بالکل هغه ورته وایي نه چې خوړلو ته راغلي یو نو په دې حالاتو کې د ملک
څه مستقبل به چاته ښکاري. سیاسي قوتونو ته د مفاهمت په حواله سره پیغام څه لرئ؟ مفاهمت کېدای شي، خو که په پاکستان څوک ترس کولی شي، د پاکستان په ولس څوک ترس کولی شي، که چاته د ولس د خلکو د دو مسلو ادراکي، خلک چې کم دی مهنګایي وخوړل، د بچو د خوراک د رزق درک نشته، او دلته چې کم دی جیلی منډیټ روان دی، کله وزیر اعظم څوک جوړېږي، څوک صدر جوړېږي، ډرامه یې جوړه کړې ده. د دې خلکو نه دا توقع کول دي چې دا به په ولس زړه خوري، د دې نه دا توقع کول دي چې دا به مهنګایي ختموي، دا به چې کوم دی پاکستان کې بدامني ختموي. دا هسې مذاق ته جون پورې چې دا حکومت وچلی نو ما خیال دی ډېره غټه کامیابی به. کیا ملک کی مسائل کے حل کے لیے سیاسی قوتوں کے درمیان مفاہمت کا راستہ اختیار کرنا چاہیے؟ بالکل کرنا چاہیے، اور اسی لیے تو ہم نے پاکستان مسلم لیگ نون نے مفاہمت کا راستہ اختیار کیا ہے. سوائے آزاد ارکان یا جن کو آپ سنی اتحاد کونسل کہہ رہے ہیں یا سابقہ پی ٹی آئی کہہ رہے ہیں، اس کے علاوہ تمام جماعتیں ایک پیج پہ ہیں. اور وہ اسی لیے کیونکہ بار بار میاں شہباز شریف صاحب نے بھی جو ہے مفاہمت کی بات کی ہے، مساق مفاہمت کی بات کی ہے، مساق جمہوریت کی بات کی ہے، اور انہوں نے مساق معیشت کی بات کی ہے. مفاہمت موجودہ صورتحال میں، موجودہ حالات میں جس طرح کے ملک کی حالات ہیں، کتنا ضروری سمجھتے ہیں؟ میرے خیال میں اس ملک کو کبھی بھی اس سے زیادہ ضرورت نہیں رہی جتنی اب ہے، کیونکہ اب معاشی لحاظ سے پاکستان کا جو حالات ہیں، اور کیونکہ پولیٹیکلی آپ کی جو ہے وہ اختلافات اتنے زیادہ ہوئے کہ جس سے جو ہے ملک کی معیشت کو بھی نقصان پہنچا ہے. تو میرے خیال میں تو ہمیں سب کو اکٹھا بیٹھ کے اس پہ کام کرنا چاہیے. کیا ملک کی حالات کو مد نظر رکھ کر سیاسی قوتوں کے درمیان مفاہمت کے بغیر اس کا حل ناممکن ہے؟ اور اگر بیٹھ جاتے ہیں تو کیا یہ سارے جو مسائل ہیں حل ہو سکتے ہیں؟ دیکھیں ہم نے اپنے گھر کے مسئلے خود ہی حل کرنے ہیں. اگر ہم تمام پولیٹیکل پارٹیز جو ہے جو کہ ریپریزنٹ کرتی ہیں پاکستان کی تمام عوام کو، وہ نمائندہ جماعتیں جو ہیں وہ آپس میں بیٹھیں گی تو انشاءاللہ تعالیٰ وہ اس کا حل نکل آئے گا. کوئی ایسی بات نہیں ہے کو مایوسی والی کہ ہم پاکستان کو چلا نہیں سکتے. یہ تو ہمارے آپس کے اختلافات ہیں جس سے لوگ مایوس ہیں. اور عوام کو مد نظر رکھ کر بیٹھنا چاہیے، ایک ہی پلیٹ فارم پر آنا چاہیے. تو سیاسی قوتوں کو آپ مفاہمت کے حوالے سے کیا پیغام دینا چاہیں گے؟ دیکھیں پیغام تو بڑا واضح ہے، اور اگر میں سمجھتا ہوں کہ ایک جماعت جو ہے جس کو سابقہ پی ٹی آئی یا سنی اتحاد جماعت یا آپ آزاد، میں اس لیے کہ ان کا ابھی تک پتہ نہیں چل رہا وہ کس جماعت میں ہیں، اگر وہی تھوڑی سی سمجھداری سے کام لے لیں عمران خان صاحب اور ان کی جماعت، تو میرے خیال میں سارے لوگ اس بات پہ ایگری ہیں. آیا د ملکی مسائل د حل لپاره د سیاسي قوتونو ترمنځ د مفاهمت لاره خپلول پکار ده؟ بسم الله الرحمن الرحیم. ډېره مننه ستاسو د مشرق ټي وي. تاسو پورې کوم سوال تعلق دی نو دا خو تاسو ته پته ده چې مفاهمت نه بغیر خو ملک نه چلیږي، بلکې یو کور ځل چې کور یم په خپل کور کې هم یو سړی ناست وي نو هغه کې هم چې خپل منځ کې دغه نه برابر نو هغه هم نه چلیږي. دا خو ډېر غټ ملک دی، نو بالکل داسې پکار دی چې کینی څومره سیاسي جماعتونه چې دی یوازې دا نه چې عمران خان کې نه وي، مطلب دا چې څومره سیاسي جماعتونه دي که هغه په حزب اختلاف کې دي که په اقتدار کې دي، او ټول کینی او د ملک لپاره یو سوچ وکړي او دا سوچ وکړي چې دا کم حالات روان دي او ورځ په ورځ باندې لکه څنګه چې نن نواز شریف صاحب دا خبره وکړه هلته کې چېرې د هغه مسایلو یو غرونه ولاړ دي موږ ته مخې ته. د حقیقت هم دا دی چې د ملک معیشت هم دغه شان دی، د حالات هم او ګراني ډېره زیاته، د بجلۍ بیلونه د ګیس بیلونه دا ټول یو قسم او دا د غریبو خلکو د وس نه بار دی. نو دا خو ډېره ښه خبره ده چې کینې او په دې باندې سوچ وکړي او په یو ښه لار باندې ملک روان شي. تاسو ته داسې لګي چې د دوی ترمنځ به اتفاق راشي چې کوم د ملکي مسایل دي دوی به سره کینی سره یو بشي د دې د حل لپاره به څه کردار ادا کړي؟ نو دا ده چې د دې کم دغه روانه ده، رویه روانه ده، لکه د پی ټي آی په هر ځای کې جګړه، لانجه، شر، شدت. نو زما خیال نه کېږي چې ځکه چې دغه وخت کې چې کله د دې دغه و د په حکومت کې نو د خو لاس نه میلاوي دا غله دي که نه. خو اوس کم از کم موږ دا وایو چې یاره په دې وخت کې هغه په جیل کې دی، د هغه هم د راوتو سب انتظام کېدی شي، او د دې چې کم ملګري بار دي هغې کم سنجیده کسان شته چې هغې په دې کې خبره وکړي او داسې اشارې هم شوي دي چې یاره موږ کولو ته تیار یو. نو ښه خبره ده، ولې نه ده؟ دا خو هر یوه خبره دا نه ده چې یاره یو سړی وایي چې دا کار بلکل نه کېږي، خو یاره
وګخ کته کول غواړي د خپل غرض دپاره نه د ملک د چلولو لپاره د ملک د ترقۍ دپاره د عوامو لپاره د عوامو د خوشحالۍ لپاره عوام خو الیکشن وکړي خلکو له ووټ ورکړي خپل لیډران چناو وکړي څوک ورسره غلا وکړي څوک ته دوکه ورسې وکړي څوک په غلا باندې سیټ ویسي او یا څوک پارت طریقه باندې خو عوام ته خو ګناه نشته دا ټوله مسله چې جوړېږي د عوامو ته جوړېږي موږ دا وایو چېرې په دې وخت کې د هغوی هغه لحاظ وکړي چې عوام څومره په دغه باندې راوځي په مینه محبت باندې خلکو له ووټ ورکړي منډې ووایي تړلې ووایي چغې ووایي پکار دا دی چې په دې وخت کې دوی کښېني او دا خبره داسې ځای ته ورسوي چې دا ملک مخکې ته لاړ شي سیاسي قوتونو ته د مفاهمت په حواله سره ستاسو پیغام څه دی؟ نو سیاسي قوتونو ښکاره خبره ده مونږ خو دا وایو چې مونږ خو د عدم تشدد خلک یو باچا خان پیروکار یو خامخا د مونږ خو دا پیغام دی چې یاره دا ملک که چلول غواړي په دې ملک کې که څوک وایي چې زه ما ته نن ما سره کرسۍ نشته ما سره اقتدار نشته نو چې دا ملک وي نو دا هر څه به وي او خدا نخواسته که ملک نه وي نو بیا به هېڅ هم نه دا سیاست به هم ختم وي او دا هر څه به ختم وي نو په دې وجه باندې موږ دا وایو چې یاره مفاهمت سره د کار واخیستی شي او د یو بل سره د کښېني اوږه دې ښکته کړي ملک کی مسائل کو مد نظر رکھ کر سیاسی جماعتوں کو مفاہمت کا راستہ اختیار کرنا چاہیے؟ دیکھیے جی اسلام جو ہے ہمارا دین وہ درس ہی ہمیں مفاہمت کا دیتا ہے اس لیے مفاہمت سے بہتر راستہ تو ہے ہی کوئی نہیں اگر وہ دل سے کی جائے ایک ملک کے مفاد کو سامنے رکھ کر کی جائے تو اس سے بہتر راستہ کون سا ہو سکتا ہے؟ ملک کی مسائل کے حل کو مطلب جو سیاسی جماعتیں ہیں مفاہمت کے علاوہ اس کا حل ناممکن نظر آ رہا ہے یا ناممکن ہے؟ کہ نا بات یہ ہے وہ تو ایک طریقہ کار ہے اگر ایک مینڈیٹ کسی ایک جماعت کو مل جاتا قوم کی طرف سے تو وہی مینڈیٹ کو لے کر آگے چلتی لیکن جب اب مینڈیٹ ایک کسی جماعت کے پاس نہیں ہے تو پھر اور راستہ کیا ہے اور تو دوسرا راستہ تو پھر مفاہمت ہے کہ مفاہمت کو لے کر آگے چلیں لیکن ملکی مفاد میں ذاتی مفادات کو چھوڑ کر عوام کا سوچنا چاہیے عوام کا سوچنا چاہیے تو مفاہمت کے حوالے سے سیاسی مطلب جو جماعتیں ہیں ان کے لیے آپ کا پیغام کیا ہے؟ میرا یہی پیغام ہے کہ اس ملک اور قوم نے آپ پر اعتماد کیا ہے ان کے اعتماد کو کسی صورت پر بھی آپ ٹھیس نہ پہنچائیں اور اس جو بھی آپ کے پاس مینڈیٹ ہے اس کو لے کر آگے چلیں اور ہر قدم آپ کا ملک اور قوم کی بہتری کے لیے ہونا چاہیے کتونکو د ملکی مسایل د حل لپاره د سیاسي قوتونو ترمنځ د مفاهمت په حواله سره د پارلماني ممبرانو تفصیلي خبرې تاسو واورېدې دوی هم وویل چې یو ځای کول پکار دي چې کوم ملکی مسایل جوړ شوي دي چې کوم خلک په مشکل کې دي د هغې دپاره ټولو ته یو مشترکه توګه باندې کردار ادا کول پکار دي د اتفاق ضرورت دی د دې سره زموږ د دې پروګرام وخت سرته رسي د بل پروګرام دپاره زموږ سره اوسئ الله پامان